سلامونه ما خواب خیر خبری ساعت تا خراغ لاست نن دوشنبه ده سواری اوایی میشته یو دیر شمانه تاو ده می میشته یو ویشتمانه تا پپل که هم ده سو مهم خبرونو ساعت تکی قندهار که ده تاپی پروژه پر ماین پاکانو برید میوند ولسوالی که مخپوت و استوالو ده تاپی پروژه پر عملی چارو بوخ پینزه ماین پاکان و جلی او یوی لزان سروله کار اخته و اول وارد لیش تکان سو برای مسکلان انجی جیز بوله سراچم سراله پیزاشی دنکره ایو جونده تاکنو تا ده نوملیکنه ده شپک ویشت سالانه مرکزونو بندخته د ټاکنو کمیسون وایي ټول هیواد کې 1,40 مرکزونه په موقت ډول او 600 مرکزونه په دایمي ډول تړلي دي. کوشش داریم که مواد هر چی زودتر به یو مراکز برسه، مراکزی که باقی مونده و یو مراکز هم فعال شود. وچکالی نه د لویدیز زون د 130 کورنیو کډه. له غور، بادغیس او فاریاب نه هرات ته کډه شوې کورنۍ پر حکومت غږ کوي چې مرستې ور ورسوي. د هیواد په 150 کاله پخوانۍ کلا کې نوی میلمستون فیرسکو انسټیټیوټ د امیر عبدالرحمن خان د وختي وزړه ودانۍ بیرته رغولې او میلمستون یې پکې جوړ کړی او د وینزویلا ولسمشرۍ ټاکنو کې د مادورو بریا نیکولاس مادورو د ولسمشرۍ ټاکنې وګټلې خو سیالان یې نتیجه نه مني خیر اغلی خبری ساعت که پرده سربیره نور مهم خبرونه هم لرونه هیله تر پایز مکملتیا و کرده زف هاوات اکبر زایی. در کندهار په میوند ولسوالۍ کې د مخپټو وسلوالو په برید کې 15 ماین پاکان وژل شوي. د کندهار امنیې قمندانۍ چارواکي وایي دغه ماین پاکان نن د میوند ولسوالۍ ملنګ کاري سیمه کې د ټاپي پروژې پر عملي کارونو بوخت و چې ناپېژنده وسلوالو په ډزو ووژل. د کندهار د امنیې قمندانۍ ویاند وایي ناپېژنده وسلوالو یو تن ماین پاک هم له ځانه سره وړی دی. د دوشنبه په ورځ سهار مهال د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ په ملنګ کاري سیمه کې وسلوالو کسانو د ماین پاکۍ د یوې موسسې پر کارکوونکو برید وکړ چې په ترڅ کې 15 ماین پاکان وژل شوي او یو تن وسلوالو کسانو له ځان سره ژوندی بیولی. مش دوه واره واره غو ورته سره واره او شدي شي دا پرتو وساتو کار له اخته او ول ور د لیش ټکان سره بار مشکلان نږدې سره سره چم سراله پنځه شي دا کړه یې ژوندې د ماین پاکانو شمیر کابوش پیته کسان و په دغه سیمه کې د کار لومړی ورځ وه او دوی د ټاپي پروژې لپاره په میوند ولسوالۍ کې ماین پاکي کول نه پیشه چې بده پیشه ورسره مخ سوي دي د امنیت قومندان صاحب هدایت هم سوي دي چې ژر تر ژره امنیتي مسؤلینو ته یې لارښوونه کړې ده چې ژر تر ژره یاد نفر په اړه پلټنې وکړي. بل لوري د کندهار ولایت امنیتي چارواکي وایي تېره ورځ په میوند ولسوالۍ کې د ماین پاکانو له مسؤلینو سره یې امنیتي ناسته کړې وه خو د ماین پاکانو له لورې په سیمه کې امنیتي کسانو شتون رد سوی و. موږ دغه ښکلي دغه یو ځوان ولس کښاره دغه موږ 12 نفره به ودرځه کښاره ودرځه موږ ټیم اوله کار موږ مخته وو میوند د کندهار په لویدیز کې د نام نه ولسوالیو څخه شمیرل کیږي چې تر دې وړاندې هم په دغه ولسوالۍ کې د وسلوالو کسانو له لورې پر ماین پاکانو باندې بریدونه سوي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټول هیواد په کچه د رای کارونې 64% کې مرکزونه تړلي دي. په ولسوالیو کې له 15,121 مرکزونو نه یې 1,40 په موقت ډول او 600 مرکزونه په دایمي ډول تړلي دي. دغه راز په 1,40 ولسوالیو کې 410 مرکزونو ته د نوملیکنې مواد نه دي رسېدلي. د ټاکنو کمیسیون د عملیاتي چارو مسؤول وایي ډېری تړلي مرکزونه سویل او سویل ختیځو ولایتونو کې دي خو امنیتي ځواکونه هڅه کوي د هوا له لارې د نوملیکنې مواد ور ورسوي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عملیاتي چارو رئیس تاییدوي چې د رای ولسل سل نه ډیر مرکزونه د ناامنۍ له امله نه پرانیستل کیږي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دغه چارواکي په وینا 1,40 مرکزونه چې باید پرانیستل شوي وای تر اوسه تړلي دي او 3,45 مرکزونه یې له لوړو ګواښونو سره مخامخ دي. د حدود 410 مرکز مواد شته فعلا نه رسېده برشون و ای 410 مرکز که در مجموع د 41 ولسوالی می باشه
دی غزنی شامل است که شما در جریان هستین. غزنی عبدالولسوالی است و در حدود 132 مرکز داره و او یک مشکلی که در اوجا به وجود آمده تا فعلا ما نتونستیم که موادش انتقال بدیم و باقی 24 ولسوالی دیگه است در سراسر کشور که اکثریت از این قرار است هوایی انتقال شود. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولایتونو په مرکزونو کې د نوملیکنې 133 مرکزونه نه دي پرانیستل شوي. یوولس ولسوالۍ هم د سقوط له ګواښ سره مخامخ دي. د دغه کمیسیون د شمیرو له مخې تر اوسه 2,300,000 کسانو چې 90 سلنه مېرمنې دي نوملیکنه کړې ده. کوشش داریم که مواد هر چی زودتر به این مراکز برسه، مراکزی که باقی مانده و این مراکز هم فعال شود. در صورتی که این انتقالات باز با تاخیر مواجه میشه و ما روزا را از دست میتیم، در این باز کمیسیون ما سفارشات کمیسیون تکنیکی با کمیسیون میتیم. حکومت فعلی مسئولیت داره در قبال صدای مردم. باید جوابگو باشه، باید برای انتخابات که مردم به اون متیقین باشه کار کنند. یاو شمیر هیوادوال هم در ټاکنو له خپلواکو کمیسیونو غواړي د رڼو ټاکنو د ترسره کولو لپاره هڅې وکړي. دیگه د کابل خو نام خدا زیات شرکت کننده انتخابات زیات است از خانوما. ما جوانا هر پروسه کې باشه ما انشاءالله هستیم د این پروسه و رای میتیم. رای ما اصلیه ماست. د ټاکنو خپلواکو کمیسیون د تلې اتمیشتمه د انتخاباتو لپاره اعلان کړی ده. نوموړي کمیسیون کابو دېرش زره کسان د رای ورکوونکو د نوملیکنې لپاره ګمارلي دي. د افغانستان حکومت هیله لري چې د امریکا او ایران ترمنځ تازه اختلافونه د افغانستان ګټو ته زیان ونه رسوي. که څه هم هندي چارواکو ویلي پر تهران د واشنګټن د تازه بندیزونو وروسته په چابهار کې زیربنایي چارې په ټپه درېدلې خو تلونیوز ته سرچینې وایي ولسمشر د چابهار بندر په اړه ډېر ژر کابل کې د ایران او هند سفیرانو او د امریکا استازي سره خبرې کوي. د افغانستان حکومت وایي د چابهار بندر د پاکستان پر ځای افغانستان ته غوره صادراتي، وارداتي او سوداګریز بدیل ده. د ایران اتومي تړونه د امریکا له وتلو او پر تهران د بیا ځلې بندیزونو له لګولو وروسته دوه چینایي او یو فنلنډي شرکت په چابهار بندر کې خپل کارونه ځنډولي دي. ټاکل شوي وه دا شرکتونه په چابهار بندر کې خپل کارونه ترسره کړي، خو پر تهران د واشنګټن د بندیزونو د څرنګوالي د نه روښانه کېدو له امله د دغو شرکتونو کارونه ځنډول شوي دي. ما بر اساس منافع خود کوشش میکنیم با تمام کشورها بینان کشور مستقل و بینان از اینکه منافع ملی خود مد نظر میگیریم روابط نیک تجارتی و ترانزیتی از راه های مختلف داشته باشیم. بندر چابهار بر افغانستان یک بندر بسیار مهم و حیاتی است و این جاگزین برای اکثریت بندرهایی که افغانستان باش ارتباط داره مثل مو بندرها بر افغانستان هست. بعد از سال که ځینې سرچینې په کابل کې د ایران، هند او امریکا له استازو سره د ولسمشر غني د احتمالي لیدنو خبر ورکوي، اجرایي ریاست له امریکا غواړي له ایران سره د دغه هیواد په اختلافاتو کې د کابل ګټو ته زیان ونه رسوي. هیله به مو دا وي چې د امریکا او ایران ترمنځ مسایل او اړیکې زموږ او د ایران پر اړیکو او زموږ د ایران ترمنځ پر سوداګریز راکړه ورکړه باندې ډېر منفي تاثیرات ورچوي. حکومت افغانستان با یک دست بالا و ایالات متحده امریکا و همچنان کشورهای اروپایی را قناعت بده و از جانب دیگه با کشورهای همسایه با یک تعامل بسیار خوب و تعریف شده اینا کار خود را پیش برند. پر ایران د امریکا د نویو بندیزونو په لګولو سره بانکونو او مالی بنسټونو د امریکا د سزا او له ویرې په چابهار بندر کې پانګونه نه ده کړې او یا به هم په دغه بندر کې پانګونه تمویل نه کړي. د یو شمیر لودیزو ولایتونو له وچکالۍ نه هرات ته کډه شوې 180 کورنیو پر حکومت د مرستو رسولو غږ کړی. دا کورنۍ د غور، بادغیس او فاریاب ولایتونو نه هرات ته کډه شوې دي. د تولو نیوز خبریال د دغو کورنیو لیدو ته ورغلی او له ځینو سره یې خبرې هم کړي. دغه ماشومان تر اوسه نه پوهېږي د څه له امله له خپل کور او سیمې بې ځایه شوي دي. له څه باندې یوې میاشتې راهیسې دغو ماشومانو او کورنیو د هرات ښار شاوخوا سیمو ته پناه وړې ده. په دې سیمه کې څه باندې 180 کورنۍ په خیمو کې ژوند کوي. بعضې کرایه قرض کده، بعضې موټرونه به خیرات بیا ودی نره مینځه تاکه دست. ما پیلن او خوردن نداریم که مثلا کسی مثلا نیامده کامیا او خوردن برای ما مثلا زمین مساعد کنه که یک تانکر آب برای ما بیاره. ډیری دا کورنۍ په کرنیزو چارو او مالدارۍ بوختې وي، خو د وچکالۍ له امله یې هر څه له لاسه ورکړي. ډېر څاروي مړه شوي او یو شمېر یې له ځانه سره بېولي دي.
غره ته وشړل چې مړه کېدل چا لال کړه موږ دغسې وشړل موږ چا لالې کړو ډېره سخته ګناه لري موږ د د دغه بوډا لاسونه لړزیږي او د خپلې څلور کسیزې کورنۍ د اړتیاوو د برابرولو توان نه لري. دغه 15 کلن سړی د نورو په مرسته د فاریاب له قیصر ولسوالۍ هرات ته ورغلی دی. بعضې کوچنیان موټر ووله پر سړک باندې، بعضې ناجوړې دي، نو دغه مشکلات دی. د وچکالۍ سره د خدای شین ډومبک نست درې به درې خاکې به سر یو د خدای د فضله تېره او دوسته د نظریه و د مراته تیره نور هیڅ دغه موږ نه لرو، خلاص یو. څلوېښت کلنه لال بیبي کونډه ده او له فاریاب ولایته کډه شوې ده. هغه وایي د ماشومانو د اړتیاو د برابرولو لپاره د خلکو کورونو ته د کار کولو لپاره ورځي، خو یوازې ځینې وختونه کار پیدا کوي. برای مازدیګر تللې یم، زه کالي مې پرې ولیدې، 200 روپۍ راکړې، راغلې یم دا کوچنیانو ته مې نوکۍ ډوډۍ اخیستې ده، ورته راوړې مې ورکړې مې. یوازې په تېرو لسو ورځو کې د وچکالۍ او سیلابونو له امله څه باندې 600 کورنۍ د هېواد له بېلابېلو سیمو بې ځایه شوي دي. تېر کال په افغانستان کې د بې ځایه شویو کورنیو شمېر 15,000 ته رسېده او ډېری کورنۍ د جګړو له امله بې کوره شوي وي. له هغې کاله چې مخینه 150 کالو ته رسېږي، اوس هم د یو رسمي ځای او میلمستون کار اخیستل کېږي. د مورخینو په وینا دا کلا د عبدالرحمن خان په وخت کې جوړه شوې او باید د یو لرغوني ځای په توګه وساتل شي. په همدې حال کې د فیروزکو انسټیټیوټ وایي له 2006 تر 2014 کاله یې دې کلا کې د بیارغونې کارونه کړي. دا د کابل ښار په کارتې پروان سیمه کې د دغې کلا له یوازیني پاتې شوي برج څخه د کابل انځور دی. دا هم د هغې له سویل لویدیځ بامه د کلا دننه سیمه ده. دا نهه برجه کلا بلل کېږي، خو تاریخ لیکونکي وایي دغې کلا نهه برجونه نه لرل او کلا ته ډېر زیانونه د امیر عبدالرحمن خان د واکمنۍ پر مهال رسېدلي دي. د فیروزکو بنسټ چارواکي وایي نوموړي بنسټ دا کلا دوه کاله مخکې رغولې ده. اوس له دغې کلا د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انستیتوت لخوا د دفتر او میلمستون په توګه کار اخیستل کېږي. دا د دې کلا یوه خونه ده چې په نیمه مجرنه بڼه جوړه شوې او د میلمستون په توګه کارول کېږي. دریجه ما در توسعه و نوسازی دریجه شروع کردیم که مرحله اولش امی بندریوال یا دیوال پیشوری است، پشت سرزی اتاقای گارداست و باز اتاقای و حساب در بالاش سرزی سراچه. د څلور مناهی رئیس وی د دې کلا ځمکه د دولت ملکیت نه دی. اگر ای آثار که از گذشته مون 100 سال یا 200 سال به طرف حفظ نشه، یک کشور مدنیت خود از دست میده. این جایداد تحت دعوا قرار داره بین ورثه و بر ما کدام مکتوبه که در ارتباط از اینکه آیا از مکانهای باستانی است یا نیست، تا بال از کدام مرجع بر ما در ارتباط نامده. دغه پخوانۍ دروازه د فیروزکو بنسټ لخوا پیرل شوې او په دې ځای کې ایښودل شوې ده. د فیروزکو بنسټ د مسؤلینو په وینا په 2006 میلادي کال کې دا کلا کنډواله وه، خو اوس هم جدي پاملرنې ته اړتیا لري. هېواد کې د تیر کال په پرتله د کوکنارو کښت 11% زیات شوی چې د دولت مخالفو وسله والو ترې هم د جګړې د دوام لپاره خپله برخه وړي. د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې وزارت وایي د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د تیرو کلونو په پرتله په لویه کچه کوکنار کرل شوي چې ارزښت یې تر 6.5 بلیونه امریکایي ډالر ته رسېږي. په افغانستان کې د نشه یي توکو پر ضد د ملګرو ملتونو سازمان په هېواد کې سیاسي بېثباتي، ناامني او ټولنیز فقر د کوکنارو د کښت ډېرېدو اصلي لاملونه ګڼي. زیار یاد ریپورټ جوړ کړ. د نشه یي توکو د کار کلي په اړه نوې سروې دلته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو او جرایمو پر ضد ادارې له لوري په یوې ترسره شوې سروې کې ښوول کېږي چې سږ کال د تیرو کلونو په پرتله په هېواد کې د کوکنارو کرکیله لوړه شوې ده. د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې وزارت معین جاوید احمد قایم وایي چې په دې سروې کې په ډاګه شوې چې 11% د تیر کال په پرتله د کوکنارو کښت لوړ تللی چې یوازې د تیر کال کښت بیه تر نږدې 1.5 بلیون امریکایي ډالرو رسیږي. چیزی که نشان میدم 46% از دهاقین در 2017 گفتن که ما دوامدار کشت داریم، یعنی در دو سال سه سال گذشته هم اینا کشت داشتن. 54% گفتن که ما تازه را آوردیم یا سال گذشته کشت نداشتیم. برای افراد که به شکل
دوامدار کشت میکنن 57% آمد سالانه از اینا را آمد سالانه زندگی یا روزمره زندگی از اینا از مواد مخدر از می کشت تریاک به دستشان میاد. د کوکنارو د کښت لوړیدو لاملونه په دغه سروې کې سیاسي بې‌ثباتي، نامنی او همداراز ټولنیز غربت خول شوی دی. د قانون د پلي کېدو پر وړاندې ستونزې، سیاسي بې‌ثباتي په ولایتونو کې، نامنی او همداراز بیروزګاری سږ کال د کوکنارو د کښت په لوړیدو کې مهم لاملونه دي. بلوری حکومت هم د نامنیو له کبله د کوکنارو کرکیلی ډیرښت منی، خو په نړیوال مارکیټ کې ورته شته بازار هم په هیواد کې د کښت د لوړیدو له لاملونو ګڼي. نشه‌یي توکو، قاچاقبر، مافیایي ډلې او طالبان یا په ټوله کې ترورستان له یو بل سره نږدې اړیکې لري، د یو بل همکاري کوي او دا د جنګ په ډیرښت کې بدون له شکه چې همدا رول لري. ولی مشتاهد لرو، مجمنی و از مجمع همکاران، از مجمع نریوال همکاران، از مجمع سرف بگرد بانی پرده کار که بیچی، مجمع در امنیت پبرخه که لاسترارو نیوه لرو و در سنگ در نشه تو که در کاراو کلی پرزد بانی مبارزه نور همچه تکسی. پا هیواد که تیر کال چباندی 9000 تن آپین تولید شوه چی وزر و 900 تن اوچ خیبیر تا د هیواد په بیلابیل ولایتونو کې هیروین جوړ شوی او پاتې برخه یې باندنیو هیوادونو او یا همه غسیمو کې پلورل شوی. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاست. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر راتلونکو دوه ورځو به د ولسوالۍ شوراګانو او د ولسي جرګې ټاکنو لپاره د نوماندانو نوملیکنه پیلیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون عملیاتي مسؤول وایي دې کار لپاره پوره چمتووالی نیول شوی. بل لوري پر ملي شورا څارونکي بنسټونه وایي د ولسي جرګې زیاتو اوسنیو غړو له وخته مخکې ټاکنیز کمپاین پیل کړی او په دې وروستیو کې یوازې 23% وکیلان د جرګې غونډو ته حاضریږي. د غبرګولي 15مه ولسی جرګې او ولسوالیو شوراګانو ته د نوماندانو د نوملیکنې لومړۍ ورځ ټاکل شوې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دا بهیر به د غبرګولي له 15مې تر 22مې دوام وکړي. ما د 34 ولایت کې کابل هم ما دفتر ولایتي داریم. کاندیدا میان بستای معلوماتي را میگیرن و او را پاسخانه دوباره خانه پوری کرده تکمیل کرده میانن تسلیم میکنن. په داسې حال کې چې ټاکنیزه مبارزه په رسمي توګه نه ده پیل شوې، خو د ولسی جرګې پر کړنو یو شمېر څارونکي بنسټونه وایي ډېری استازي د جرګې په عمومي غونډو کې ګډون نه کوي او د ځان لپاره په غیر رسمي ټاکنیزې مبارزې بوخت دي. آغاز شدن کمپاین‌های انتخاباتی یا حداقل بعد از اینکه تقویم انتخاباتی اعلان شد، ما شاهد کاهش تدریجی نماینده در جلسات هستیم. ولسی جرګه باید د شنبه، دوشنبه او چهارشنبه په ورځ ټاکلې اجنډا او عمومي غونډه ولري، خو د جرګې اداري پلاوی په دې اونۍ کې د دوشنبه ورځ په کمیسیونونو کې د کار لپاره ځانګړې کړې وه. حال دا چې د یو شمېر استازو په وینا په دې ورځ د ډېری کمیسیونونو ناستې هم نه دي شوي. متاسفانه نن کمیسیونونه، اکثرت کمیسیونونه بیخي جلسه نه ده دایر کړې. معنی دوی هلته دوه نفره، درې نفره هم حضور نه درلودی. یو کمیسیون امنیت داخلي چې تعداد یې ډېر زیات دی، چې په هغه کې نن شپږ نفره حضور درلودی چې د 24 نفره دي. له دې مخکې په ځلونو هیوادوالو د حکومت پر کارونو د څارنې په برخه کې د ولسي جرګې پر کمزورو کړنو او همداراز د خلکو شکایتونو ته پر نه پاملرنې نیوکې کړي دي. یو ځل بیا هم لنډه دمک. بیا هم خراغ لاستی و نړیواله اداره وایي تیر کال په افغانستان کې پر روغتیایي کارکوونکو او مرکزونو له 60 زیات بریدونه شوي. د روغتیا ساتنې نړیوال ائتلاف په نوم اداره خپل کلنی ریپورټ کې وایي تیر میلادي کال کې په افغانستان کې نږدې 70 روغتیایي مرکزونه تر نامنۍ له ویرې تړل شوي او 15 روغتیایي کارمندان د افغانستان د حکومت د وسلوالو مخالفینو لخوا تښتول شوي دي. د روغتیا د خوندیتوب نړیوال ائتلاف چې مرکز یې په واشنگتن کې دی، نړۍ کې پر روغتیایي مرکزونو د بریدونو په اړه خپل ریپورټ خپور کړ.
په دغه ریپورت کې راغلی 2013 کال کې د نړۍ په جګړه ځپلو هیوادونو سوریه، یمن او افغانستان کې په روغتیایي مرکزونو څه باندې 700 بریدونه شوي دي. د نړیوالو قوانینو له مخې روغتیایي مرکزونه له بریده خوندي دي. دوه کاله مخکې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د یوه پریکړه لیک په تصویب سره حکومتونه د دغو مرکزونو د امنیت د خوندیتوب مسؤول وبلل، خو د دغه راز بریدونو د مخنیوي لپاره ګامونه نه دي پورته شوي. دا حکومتونه باید خپلې پوځي تګلارې اصلاح کړي او پر روغتیایي مرکزونو د بریدونو د څرنګوالي په هکله څېړنې وکړي او د بریدونو عاملین مسؤول وبولي. په دې رپورټ کې راغلي افغانستان کې په 2018 میلادي کال کې پر روغتیایي مرکزونو او د دې برخې پر کارکوونکو 68 بریدونه شوي، چې لږ تر لږه 15 بریدونه د 98 روغتیایي مرکزونو د تړل کېدا لامل شوي دي. په دغه ریپورت کې راغلي د 20 بریدونو مسؤول طالبان او د 6 نورو بریدونو مسؤوله داعش ډله وه. په ریپورت کې ویل شوي چې د 4 بریدونو مسؤول افغان ځواکونه او همداراز د 16 بریدونو مسؤول هم ناپیژانده کسان وه. دا بریدونه په قصدي توګه په روغتیایي مرکزونو شوي، ځکه موږ پوهیږو چې حکومتونه په دقیقه توګه د دغو مرکزونو له ځایه خبر دي. دا بریدونه نوموړو مرکزونو ته د ناروغانو او یا ټپي ماشومانو، ښځو او نارینهو د لاسرسي مخنیوی کوي. د روغتیا د خوندیتوب نړیوال ائتلاف د ریپورټ له مخې تیر کال ته افغانستان 22 ولایتونو په تیره بیا ننګرهار کې پر روغتیایي مرکزونو بریدونه شوي دي. په ریپورټ کې راغلي تیر کال 16 روغتیایي کارکوونکي هم په افغانستان کې تښتول شوي او 9 کارکوونکي بیا د دولتي ځواکونو او طالبانو لخوا نیول شوي دي. همداراز د 15 نورو روغتیایي کارکوونکو د ګواښولو په اړه ریپورټونه ورکړل شوي دي. افغان حکومت او مخالفو وسلوالو ډلو په دې ریپورټ کې پر هغوی لګول شوي تورونه نه دي منلي. یو ځل بیا هم لنډه دمه. د خبری ساعت دوام په ننګرهار کې ټاکنو ته د نوملیکنې پر یو مرکز چاودنه کې لږ تر لږه یو کس ژوند بایللی. د ننګرهار د والي ویاند تاولا خوګیرنی وایي چاودنه د خیبې ولسوالۍ د نوملیکنې یو مرکز کې د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو له کبله شوې. نوموړی وایي په پیښه کې د ملي امنیت یو سرتیری ژوند بایللی. که د نامنیو لکابله نږدې 400 ښوونځي د یوې میاشتې لپاره رخصت کړي. د پوهنې وزارت وایي دا کار یې ځکه کړی چې تعلیمي ادارو ته لا هم امنیتي ستونزې شته. بل لوري په ولسي جرګه کې د فراه استازي نیوکه کوي چې په دې ولایت کې ډېر شمېر ښوونځي د وسلوالو طالبانو تر حاکمیت او څارنې لاندې دي. د سولې په رڼا پسې له هلمنده پیاده راوتلیو ځوانانو د کندهار خرقی شریفه کې تر دمې وروسته د سفر موزې د زابل پر لور په پښو کړي. د دې حرکت سنبالونکي وایي زابل ته پلی روان دي او کابل ته هم ځانونه له خپل پیغام سره پلی رسوي. له دغو ځوانانو سره په کندهار کې هم ځینې ځوانان یو ځای شوي دي. هغوی وایي هدف یې دا دی چې خلکو ته د سولې پیغام ورسوي. لمر تلویزیون خبرونه پای ته ورسید. او په تلونیوز کې هم پام وکړئ د هلمندي ځوانانو د سولې د حرکت په اړه د خبر ریپورت. له هلمنده اوه کسانو د کابل لوري ته پلی تګ پیل کړ او غوښتنه یې کول تر څو د جګړې ښکېلې غاړې اوربند اعلان کړي او د سولې پیغام ورسوي. د سولې دغه کاروان له کندهار ښار څخه ووتی او د زابل ولایت لوري ته حرکت پیل کړ. اوس د سولې د دغه کاروان سره له کندهار ولایت څخه هم یو شمېر ځوانان یو ځای سوي دي او د سولې پیغام لېږدوي. ډله دا د یو ورځ تر بلې زیاتېږي، تر 15 کسانو ورسېدله. دا د نن شپه نور کسان خبر سول او ورو ورو باور زیاتېږي. موږ باور لرو چې له کندهار لا راځی نه به نه یو وتلي، یو لویه ډله به رامنځته شي. د سولې یو نه درېدونکی حرکت دی. په هر حالات کې چې وي دا به خپل منزل ته د خیر سر رسېږي
او ان شاء الله افغانان به د دردونو او د کړهونو څخه د هر لارې څخه چې وي دوی به ان شاء الله ژغورل کیږي د دې بدبختۍ خبره وځي. د سولې کاروان د لارې پر سر پرتو کلو ته هم ورځي. د کلیوالو اوسیدونکو سره د سولې په اړه خبرې اترې کوي او کلیوالي اوسیدونکي هم د دغه کاروان ملاتړ کوي. د ولس باور دلته زیاتیږي چې زموږ د ملګرو دغه ټینګ عزم او د ستړیا د ستړیا نه احساس چې هغه ستړیا سته بیا یې هم احساس نه کوي او خلکو ته دا نه ښیي چې موږ ستړي یو مخته روان دي. د هلمند د سولې ولسی حرکت کاروان کابل لوري ته پلی تک دوام لري او د لارې پر سر یو شمیر ځوانان هم ورسره یو ځای کیږي او د سولې د حرکت ژغ بدرګه کوي. د عبدالله حمیم ریپورت ملیدو. هغه ماشوم چې درې ورځې وړاندې د کابل لویدیځه تختول شوی و مړی پرون وموندل شو. د وژل شوي ماشوم کورنۍ وایي قاتلان یې زوی ته زنده یې ورچولې وه او بل لوري د کابل پولیس وایي د پیښې په تړاو یې درې تورن کسان نیولي دي. په همدې حال کې د کابل ښار د لویدیځې برخې یو شمېر اوسیدونکي د نامنیو له زیاتېدو شکایت کوي. د غم په ټغر ناستی او د خپل کوچني ورور د مرګ ویر کوي. دا د کابل ښار د چارقلا چاردهي سیمې اوسیدونکي دي. د عنایت الله د جنازې مراسمو ته راغلي. عنایت الله درې ورځې وړاندې د ناپېژاندو کسانو لخوا تښتول شوی و او پرون یې مړی موندل شوی دی. چیکار نمیکرد یک چیزی که دم پیسه دم خانه بود، از پیسه را دم خانه گرفته که فکر کرده ما خوش خیال میرم طرف ایران اونجا میرم. خبری که بیچاره فریب دادن پرسان جویان نیست، بازخواست نیست. هر کی هر کار کرد هر کی باید پرسان ازی باید شوه، باید محکمه شوه. د دغه سیمې اوسیدونکي په کابل کې د نامنویو له زیاتېدو شکایت کوي. وضعیت خیلی خراب است. یک چهل روز پیش اینم یک جوان دیگه کشته شد. تا بال دولت د بارش کنم اقدام نکرده، قاتلینش گرفتار نشده و این بار دوم است که یک جوان دیگه مرسو گذار کرده. نمیتونه امنیت بیخی نیست، اگه امنیت باشه چرا جوان ها کشته شد؟ بلخوا د کابل د امنی قماندانی ویاند وی د پیخ بتراو دری تن نیول شویدی. در پیوان به این رویداد سه تن بازداشت شده که به جرم خود نیز اعتراف کرده. د کابل ښار د چاردهې سیمې اوسیدونکي وایي د نامنۍ له کبله له ماښامه وروسته څوک له کوره د وتلو جرات نشي کولی. دوی ادعا کوي چې یوه میاشت وړاندې هم د دغه سیمې یو اوسیدونکی وژل شوی و. د پوهنې وزارت په فرا کې د نامنیو له کبله نږدې 400 ښوونځي د یوې میاشتې لپاره رخصت کړي. د پوهنې وزارت وایي دا کار یې ځکه کړی چې تعلیمي ادارو ته لا هم په فرا کې امنیتي ستونزې شته. بل لوري په ولسي جرګه کې د فرا د خلکو ځینې استازي نیوکه کوي چې په دې ولایت کې ډېر شمېر ښوونځي د وسلوالو طالبانو تر حاکمیت او څارنې لاندې دي. په فرا کې د جګړو له کبله د پوهنې بهیر هم ټاکنی شوی. د پوهنې وزارت چارواکي وایي چې په یاد ولایت کې د جګړو له کبله څلور تعلیمي مرکزونه زیانمن شوي او د ښوونځیو د زده کوونکو تر څنګ د ښوونکو پر وړاندې هم امنیتي ستونزې شته. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې د امنیتي ستونزو له کبله یې په دغه ولایت کې تر راتلونکي یوې میاشتې پورې ټول ښوونځي رخصت کړي دي. ځینو سیمو کې خصوصا په مرکز کې خلک له سیمو نه ووتل، ماشومان ویرېدل او ښوونځي په داسې یو حالت کې وو چې نه پوهېدل چې موږ پرانیستو پاتې سو او که وتړل سولو. موږ یو اعلامیه خپره کړه، د هغې اعلامیې پر اساس تر اختر نه باده پورې زموږ ټول ښوونځي په فرا کې رخصت دي. د دې لپاره چې په اول د جوزا کې امتحانونه شروع کیږي په فرا کې او داسې نورو ګرمسیره سیمو کې، نو موږ امتحانونه وځنډول، امتحانونه جمع له امتحانونو وروسته رخصتۍ به د روژې په میاشت کې تېرې سي او له روژې نه وروسته به انشاءالله زموږ ښوونځي په فرا کې بېرته له سره پیل سي. په مرکز د فرا کې لږ تر لږه زموږ څلور مراکزه تخنیکي مسلکي زده کړو، یو کرنیز انسټیټیوټ ده، عالی دارالمعلمین ده، زموږ یوه لیسه ده او داسې نورې ودانۍ زموږ سختې زیانمنې سوي دي. په ولسي جرګه کې د فرا ولایت استازي نیوکه کوي چې په دغه ولایت کې بیا پر ښوونځیو د وسلوالو طالبانو حاکمیت شته او حتی د ښوونکو څخه په معاشاتو کې باج اخلي. از مکاتب نظارت میکنن، حتی از مکاتب حومه شهر قرارجاتی که در حومه شهر از اونا از هر معلم از ماششان 500 افغانی میگردانه. این یک حقیقت است که ما نمیتونیم که پنهان کنیم و طالب آله دیگه دروازه مکتب طالب مسدود نمیکنه.
نه یوازې په فرا کې بلکې د هیواد په هغو ولایتونو کې چې نام نه دي وسلوال طالبان له ښوونځیو څارنه کوي او تر ولکې لاندې دي. طالبان خپل ویره او پولیسونه کې چولې ده. طبي خبر ده په تعلیمي بخښنه هم دوی خپل اثرات لرلی دي او دغه اثرات باعث دي کېږي چې په خصوصا په تعلیمي نصاب کې چې د حکومت لخوا ورکړل شوی ده په هغه تعلیمي نصاب کې بعضې مسایل دي چې هغه ملي مسایل دي یا د افغانستان یا د حب وطن په اساس دي هغه دوی اکثره وخت معلمان په دې تهدیدوي چې دغه ملي مسایل باید په درسونو کې دوی ته ونه ویل شي. په فراه ولایت کې 415 ښوونځي دي چې ټول ټال پکې 115,000 هلکان او نجونې په زده کړو بوختې دي. سرپل کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دفتر مشر وایي د نامنیو له کبله دغه ولایت کې ټاکنو ته د نوملیکنې وویشت مرکزونه لا هم تړلي پاتې دي. چارواکي وایي بلخاب ولسوالۍ کې امنیت تر یوه بریده ټینګ دی خو الوتکې نه لري چې بلخاب ته د هوا له لارې د نوملیکنې توکي ولیږدوي. سرپل کې د ټاکنو ځایي کمیسون مسؤلین د غرض اندېښنه لري که دا مرکزونه تړلي پاتې شي نو خلک به د رای کارونې له حقه بې برخې شي. که څه هم په ولسوالیو کې د رای ورکوونکو د نوملیکنې د دوهم پړاو له پیله یوه اونۍ تېرېږي خو تر اوسه د سرپل په مرکز او ولسوالیو کې د نوملیکنې 8 مرکزونه تړلي دي. در سطح ولایت در مجموع در حدود 60 بالاتر از 62 مرکز مورد تسلط مخالفین در حدود 7 الی 9 مرکز ما در تعداد بلند و متوسط قرار دارد. دیگر در مجموع در تعداد پایین است که پروسه ثبت نام به شکل نرمال اونجا پیش خواهد رفت. د سرپل د ټاکنو کمیسیون د سیمه ییز دفتر د معلوماتو له مخې په سنچارک ولسوالۍ کې 4، په سیاد کې 3، په سوزمکلا ولسوالۍ کې 3 او په سرپل کې هم 19 د رایې ورکوونکو د نوملیکنې مرکزونه تړلي دي. متاسفانه تا هنوز انتقال نشده و دلیلش هم قسمت به خراب بودن وضعیت جوی بوده و در بعضی حالات نبودی تیاره به خاطر مصرفیت های زیادی که اردوی ملی داره در ولایات مختلف. متاسفانه تا هنوز انتقال داده نشده. که څه هم د سرپل د ټاکنو کمیسیون د سیمه ییز دفتر رئیس بلخاب ولسوالۍ ته د ټاکنیزو توکو د نه لیږلو په اړه اندېښمن دی خو د سرپل د ولایتي شورا منشي وایي دغې ولسوالۍ ته په کافي توګه د تذکیرو پاڼې نه دي لیږل شوي. نزدیک به 1.5 ماه میشه که پروسه ثبت نام مردم به خاطر اخذ تذکره در بلخاب شروع شده که متاسفانه بعد از 1.5 ماه بعد از گذشت 1.5 ماه صرف تا با اکنون 1000 فرم و برخواب ارسال شده که یعنی فقط 500 نفر میتونن که اونجا تذکره بگیرن، یعنی عملا صفر به حساب میاد. در ولسوالی که تقریبا بیشتر از 1,00,000 نفوس داره شما برآورد بکنین که این پروسه انتخابات هم تذکره و هم کارتی یعنی واقعا صفر است. په دې لړ کې د سرپل والی هیله څرګندوي چې د طالبانو پر خلاف د عملیاتو په ترسره کولو سره به د نوملیکنې مرکزونه پرانستل شي. زمان انتخابات اگر بحث عملیات را اندازی شود، سرکوبی دشمن را اندازی شود، ما انشاءالله شاید بتانیم که سایت های بیشتری دیگر را هم آماده بسازیم برای بحث انتخابات. لدی سرسر دی سرپل دی تاکنو دی خپلواک کمیسیون دی سیمه ایز دفتر دی معلومات لمخی در وسط دی ولایت که در رای پشرایت برابر و شپی دلزر کسان و نمونالی کلیدی. او سم په مکړه د هیواد بیلابیلو سیمو کې د نن ورځې د څو پیښو ته کتنه. د غزنی پولیس وایي د دې ولایت د اجرستان ولسوالۍ په درې ورځنۍ جګړه کې 28 طالبان او 13 افغان پوځیان وژل شوي او 35 طالبان او 13 دولتي پوځیان ټپیان شوي دي. د غزنی امنیه قمندان وایي طالبانو درې ورځې مخکې له کندهار، اروزګان او زابل ولایتونو د غزنی پر څو برخو له هغې جملې اجرستان ولسوالۍ بریدونه وکړل خو دا بریدونه په شاته تمبول شوي دي. د فاریاب د پولیسو ویاند عبدالکریم یورش وایي طالبانو د دې ولایت پر خواجه سبسوش ولسوالۍ په برید سره څه باندې 52 هټۍ سوځولي دي. نوموړی زیاتوي د طالبانو دغه برید د شپې په 11 بجو پیل شو او د سهار تر 4 بجو پورې دوام وکړ خو له افغان ځواکونو سره په نښته کې شپږ طالبان مړه او 10 نور ټپیان شول خو طالبانو دا ادعا نه ده منلې. په ننګرهار ولایت کې د نوملیکنې په یو مرکز کې د چاودنې له امله یو تن ووژل شو. د ننګرهار د ولیوان عطاالله خوږیاڼی وایي چاودنه په کوز کونړ ولسوالۍ کې د نوملیکنې په یو مرکز کې د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو له امله وه چې په پایله کې د ملي امنیت یو سرتیری ټپي شوی دی.
اوس هم له هیواد بهر نیکولاس مادورو د وینزویلا ولسمشریز ټاکنې وګټلې او یو ځل بیا د شپږو نور کلونو لپاره د دې هیواد ولسمشر شو. خو په ټاکنو کې د مادورو سیالان د ټاکنو پایله نه مني او وایي حکومت درغلي کړي. امریکا هم دا ټاکنې غیر مشروع بللې دي، خو د وینزویلا ولسمشر د امریکا پر دې سیاست نیوکه کړې. د وینزویلا د ولسمشر ټاکنو پایلې ښیي چې په دغو ټاکنو کې نیکولاس مادورو د شپږو نورو کلونو لپاره ولسمشر شو. په ټاکنو کې د خلکو د ګډون کچه لږه وه او یوازې شپږ څلوېښت سلنه په شرایطو برابرو کسانو رایې ورکړې، خو نیکولاس مادورو تر پنځه میلیونو زیاتې رایې وګټلې او د هغه تر ټولو نږدې سیال یو میلیون رایې اخیستې وې. مننه له دې چې له ډېرو بریدونو او دروغو سره مقابله وکړه او په خپله ملتیا مو زه ولسمشرۍ ته ورسولم. خود مادورو اصلی مخالف نوماند هنری فالکن وایي چې دا ټاکنې مشروعیت نه لري او باید دویم پړاو ته ولاړې شي. په هغو اجباري کړنلارو چې په ټاکنو کې وکارول شوې باور نشو کولای چې ټاکنې ازادانه شوې وي. په دغه راز وضعیت کې د ټاکنو پایلې نشو منلای، دا ټاکنې مشروع نه دي. دا په داسې حال کې ده چې د مادورو دوه مخالف اصلي نوماندان په ټاکنو کې له ګډونه منع شوي وه او دا هیواد یې پریښی دی. امریکا چې د وینزویلا د حکومت سرسخته مخالفه ده د دغو ټاکنو پایلې نامشروع بللې دي. خو د وینزویلا ولسمشر له خپلې بریا وروسته د امریکا متحده ایالتونو دا کار د دغه هیواد له بې ثباته کولو نه د واشنګټن نه هیلې بولي. د پاکستان حکومت به سبا د هغو کسانو نومونه اعلان کړي چې د دغه هیواد د لنډمهالې صدر اعظمۍ څوکۍ ته نوماندان دي. د مسلم لیګ نواز شریف ګوند د واک موده په راتلونکو لسو ورځو کې پوره کیږي او د جولای د میاشتې له پارلماني ټاکنو وړاندې باید یو کس د سرپرست په ډول د لومړي وزیر کارونه مخته یوسي. د روسیې شمال یاکوتیا سیمه کې د سیلابونو له کبله لسګونه کورنۍ بې ځایه شوي دي. د دې سیمې زیات خلک تېره ورځ د سیلاب راوتو له کبله اړ شول چې له خپلو کورونو ووځي. د عراق لومړی وزیر د دې هیواد راتلونکي حکومت په جوړښت ټینګار کوي. نوموړي چې د سایرون اطلاف له رهبر مقتدا صدر سره له پارلمان ټاکنو وروسته ولیدل، ویل چې ټاکنیزو شکایتونو ته به هم رسیدنه وشي. دا په داسې حال کې ده چې د عراق په پارلماني ټاکنو کې د مقتدا صدر اطلاف تر ټولو ډېرې رایې ترلاسه کړي دي. د عراق په پارلماني ټاکنو کې د ګټونکي ګوند مشر مقتدا صدر د دغه هیواد له لومړي وزیر حیدر العبادي سره په لیدنه کې د راتلونکي حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی دی. د عراق لومړي وزیر هم په عراق کې د یو ځواکمن حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی دی. ادعو جميع الكتل السياسيه موږ له سیاسي ښکېلو خوا وغوښتل چې دا ټاکنو پایلې ومني. زه پوهیږم چې مخالفتونه، شکایتونه او بیل لیدلوري شته. ما شکایتونه له نظره تیر کړي او د ټاکنو کمیسیون ته مې ویلي چې له تبعیض پرته هغه وڅېړي. موږ نن یو ماموریت لرو او هغه دا چې باید د استازو شورا جوړه کړو څو له پارلمان نه نوماندان وکولی شي د حکومت په تشکیل کې ونډه واخلي. راتلونکی حکومت باید ډیر ځواکمن وي څو په راتلونکو څلورو کلونو کې خلکو ته خدمت وکړي او د هیواد اقتصاد ته پراختیا ورکړي. بلخوا د عراق په پارلمان کې د ګټونکي ګوند مشر مقتدا صدر وایي د راتلونکي حکومت په تشکیل کې به د عراق د خلکو قربانۍ او حقونه په پام کې ونیسي. زه له لومړي وزیر نه د دغې لیدنې په پار مننه کوم او خلکو ته چې ډېرې قربانۍ ورکړې د دغې بریا مبارکي وایم. دغه لیدنه د عراق خلکو ته روښانه پیغام ورکوي چې ستاسو حکومت پر تاسو پام کوي او هیڅوک به محروم پاتې نه شي. موږ له یو بل سره کار کوو څو راتلونکی حکومت جوړ کړو. د مقتدا صدر ګوند د عراق په پارلماني ټاکنو کې ډېرې رایې خپلې کړې، خو نور ګوندونه اوس هم په ټاکنو کې د درغلویو خبره کوي او پایلې د منلو وړ نه بولي. کلونه کېدل چې مقتدا صدر د عراق له سیاسي صحنې لرې و، خو اوس یې یو ځل بیا سیاسي ډګر ته رادانګلی دي. خبري ساعت دوام لري، خو له لنډې دمې وروسته
اوس هم د اقتصاد او بیرغونې برخه د 2013 کال تر وروسته په افغانستان کې د کاسا زر پروژې عملی کار پیل شي. د برېښنا شرکت وایي د پروژې د طرحې کارونه او د غرض تخنیکي چارې اتیا په سلو کې تکمیل شوي دي. په ورته وخت کې اقتصادي کارپوهان د کاسا زر پروژې عملی کارونه د سیمه ییزو اړیکو د ټینګښت او ښه کېدو لپاره مهم بولي. کاسا زر پروژه چې له مخې به د قرغیزستان او تاجکستان هیوادونو نه 1300 میگا واټه برېښنا افغانستان او پاکستان ته ورسول شي، افغانستان او پاکستان کې د منځنۍ آسیا یوه تر ټولو لویه صادراتي پروژه ده. د برېښنا شرکت وایي د دې پروژې د عملي کولو لپاره لومړني کارونه بشپړېدو ته نږدې شوي دي او ټاکل شوی ده چې د سږني میلادي کال تر پایه په افغانستان کې عملي کار پیل شي. الا سه ماه آینده کار دیزاین کاسای گزار در افغانستان به اتمام میرسه و عملا با امضای قرارداد کنورتر استیشن ها که در یکی در پاکستان و یکی هم در تاجیکستان میباشه، عملا کار کنستراکشن در افغانستان نیز آغاز میشه. او خدای انرژی و برېښنا د برخې کارپوهان وایي د دې پروژې په پلي کېدو سره افغانستان کولای شي په اوږد مهال کې له کورنیو سرچینو پاکستان ته زیاتې برېښنا صادره کړي. هفت ماه وکن د اینجا یا خالیه که هیچ برق د لاین کاسا نیست، اما تر از که اکسس عمومی یا فری اکسس برای تمام دیگه صادر کننده داده شده که شما میتونین برقتان دی لین پرتین و صادر بکنین. د کاسا زر پروژه په عملی کېدو سره د پاکستان او افغانستان لپاره د پوره برېښنا پر برابرۍ دو سربیره به افغانستان په کال کې شاوخوا 40 میلیون ډالر له دې پروژې نه د برېښنا د ترانزیت د حق په توګه ترلاسه کړي. د اقتصادي چارو کارپوهان د دې پروژې پلي کېدل د افغانستان او سیمې د هیوادونو د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا لپاره مهم بولي. اولین فایده یا مزیتی که ما داریم این است که باز هم ثبوت میکنه که افغانستان میتونه یک عبورگاه بسیار مطمئن چی کالاهای خدماتی و چی کالاهای تولیدی فابریکایی و چی انرژی باشه از آسیا میانه به جنوب آسیا که ما این کار را انجام دادیم. د محل ویش له مخې کاسا زر پروژه به تر 2000 میلادي کال ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. د دې پروژې د وارداتي برېښنا مزي به د 250 کیلومتر په اوږدوالي سره د هیواد له کندوز، بغلان، پنجشیر، کاپیسا، کابل، لغمان او ننګرهار ولایتونو په تیرېدو د پاکستان پولو ته ورسیږي. د برېښنا شرکت د مسؤلینو په وینا د دې پروژې د رغولو د چارو په لړ کې به په هغو ولایتونو کې چې دا پروژه پکې پلي کېږي پر ټول ګټو پروژو 40 میلیون ډالر ولګول شي. د سوداګرۍ د جواز د بیو راټیټولو سره په هرات کې هر ورځ لږ تر لږه 4 سوداګر خپل کاري جواز لغوه کوي. هرات کې د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلین وایي سره له دې چې دغه ولایت کې سوداګرو ته اسانتیاوې برابرې شوي، خو بیا هم ځینې سوداګر دغلته د کار دوام ته زړه نښه کوي. خو د هرات سیمه ییز چارواکي بیا وایي سوداګرۍ سره د خلکو لیوالتیا زیاته شوې. د هرات د سوداګرۍ او صنایعو ریاست مسؤلان وایي له 13000 نه 100 افغانیو ته د سوداګرۍ د جواز د بای لره راښکته کېدو سره سره لا هم هر ورځ په دغه ولایت کې د سوداګرۍ څلور جوازونه لغوه کیږي. چالش هایی که در پیش روی بعضی از تجار ما هستند، روزانه تقریبا ما در حدود 3 الی 4 جواز داریم که لغو میشه، اما دستاوردی که ریاست هرات صنایع ولایت هرات امسال از اول حمل سال 97 و بعد جوازها از قیمت اصلی که 2000 افغانی قیمت از بود و جوازها یعنی تمام شد از تجارتی 31000 بود و انتقادی 25000 آمد به 100 افغانی. دوی د سوداګرو له لوري د سوداګرۍ د جوازونو د لغوه کېدو لامل بیلابیلې ننګونې بولي. دا په داسې حال کې ده چې د هرات د ځایي ادارې له لوري د ورکړل شویو شمیرو له مخې سږ کال هرات کې پر سوداګرو تر 2000 زیات تازه جوازونه ویشل شوي دي. شاید یکی از عوامل موضوع امنیتی باشه، اما در کنار از او خیلی عوامل دیگه از جمله از اینکه بیعلاقگی از اونا به فعالیت های تجارتی و روی آوردن از اونا به صنعت و همچنین بعضی موارد دیگه باشه. تر دې وړاندې د سوداګرۍ او صنایعو خونی هم له هیواد نه د پانګونو د فرار خبر ورکړی و. د سوداګرۍ خونی چارواکي وایي په یو شمیر برخو کې د هیواد د سوداګرۍ پر وړاندې ستونزې نه دي هوارې شوي او دې کار د هیواد سوداګر زړه توري کړي دي. په پام کې ده چې ډېر ژر د افغانستان او پاکستان یوه اقتصادي کمیټه د ګمرک او ترانزیت برخه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو په هوارۍ کار پیل کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلین وایي پاکستان سره د ترانزیتي ستونزو حل لپاره وړاندیزونه شریک کړي. بل لوري د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي پاکستان سره د ترانزیتي ستونزو حل لپاره دې غونډې ته پوره چمتووالی نیول شوی.
د افغانستان او پاکستان د چارواکو په وروستۍ ناسته کې دواړو هیوادونو د سوداګریزو ستونزو د اواري په تړاو پرېکړه شوې ده چې ډېر ژر د افغانستان او پاکستان د ترانزیټي او ګمرکي ستونزو د اواري لپاره یوه غونډه جوړ شي. آمادگی ها به خاطر از این ما آغاز کردیم که انشاءالله در آینده نزدیک نشست ترانزیتی یا نشست اپتیکا برگزار شود که ما در حال آمادگی هستیم به خاطر یا جمع‌آوری اسناد اوراق هستیم که تا این نشست بخیر در آینده برگزار شود. در سوداگری و صنایع خونی مسئولین وای ټاکل شوی د افغانستان او پاکستان د ترانزیتي ستونزو د اواري په راتلونکي کې غونډه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر ګمرکي ستونزو سربیره د کراچۍ واګه بندرونو کې د افغان سوداګرو د توکو د چړلو او دغه راز له دوو بندرونو نه پیښور ته د ریل پټلۍ له لارې د سوداګریزو توکو د لیږد رالیږد په تړاو بحث وشي. ما تمامي عمو مشکلات تجار کې د کراچۍ و درواګه د ګمرکات پاکستان ایجاد میکنن و هستن، همچنان در بنادری که در تورخم است و هم در چیز است در چمن است در وجه که ایجاد میشه بری و هم کل همین مشکلات یکایک پیرس کردیم و در اختیار وزارت تجارت و وزارت مالیه گذاشتیم. امیدوار هستیم که از لحاظ تکنیکی خودشان در وجه صحبت بکنن و این مشکل حل بسازن. دا په داسې حال کې ده چې د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي اوس مهال د افغانستان او پاکستان یو شمېر سوداګریزې ستونزې هوارې شوې دي. د دغه وزارت ویاند وایي هڅه کوي له پاکستان او د افغانستان له نورو ګاونډیو هیوادونو سره د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو د ښه کولو لپاره لازم پروګرامونه عملي کړي. د چین سویل کې د کیکونو یوه کارخونه کې ټول کاڼه کسان په کار ګمارل شوي. د کیکونو دا پخلنځی په ګوانګډونګ ولایت کې دی او موخه یې د هغو کسانو په کار ګمارنه ده چې معلول دي. راځئ دې رپورټ کې ووینو چې کاڼه کارګر خپلو پیرودونکو سره څنګه راکړه ورکړه کوي. دا د چین په سویل ګوانګډونګ ولایت کې د کیک پخولو یوه کارخونه ده چې ټول کارګران یې په غوږونو کاڼه دي. د کیک په دغه پخلنځي کې د خلکو د ګرځېدو او د پیسو د شمیرلو له غږ پرته بل هیڅ غږ نه اورېدل کیږي. د کیک د پخولو د دې کارخونې 14 کارګران نه خبرې کولای شي او نه هم اورېدلای شي، خو په ورین تندي او موسکا له خلکو سره چلند کوي. د کیک پخولو دا کارخونه د کارګرانو لپاره تر ټولو غوره هغه ځای دی چې تر اوسه یې هلته کار موندلی دی. زه حسابداري کوم، خلق مدیریت کوم او پر تولیداتو می پام دی. دا کارونه ما خوښ ساتي. د کڼو او نورو مالو کسانو لپاره کار پیدا کول اسانه خبره نه ده. همدا لامل و چې جون کینګ د کیک پخولو د دې کارخونې د جوړولو او پکې د کڼو کارګرانو د ګمارلو فکر وکړ. زه تر ډیره د کڼو په تړاو فکر کوم، ځکه دا محروم خلق دي. کله چې ګورم کار نه پیدا کوي خوښ نه کیږم. په ګوانګډونګ کې د کیک پخولو دې کارخونې خورا ډېر پیرودونکي حرمت کړي دي او په ورځ کې تر 1500 پیرودونکي لري. لومړی هغه څه چې زه یې دلته احساسوم هغه دا ده چې دلته همغږي او ارامتیا ده. د دې ځای خلک ډېر ارام دي. له همدې امله د دې ځای کارګران خپل کار ته دوام ورکولو انګیزه پیدا کوي. ټاکل شوی ده چې د کیک پخولو د خاموشه کارخونه ډېر ژر خپل رستورانتونه هم پرانیزي، څو نور کاڼه هم پر کار وګماري. او سم د لوبو برخه د افغانستان د پاره تکواندو لوبغاړي په آسیایي سیالیو کې د ګډون لپاره ویتنام ته لاړل. دې سیالۍ کې د 8 آسیایي هیوادونو لوبغاړو ګډون کړی. د افغانستان د پاره تکواندو ملي لوبډله 2015 کال کې جوړه شوې او د لومړي ځل لپاره آسیایي سیالیو کې ګډون کوي. د پارا تکواندو څلورم پړاو سیالۍ د ویتنام په قربتو د 2018 کال د می په شلمه پیلېږي. په دغو سیالیو کې 8 آسیایي هیوادونه ګډون کوي چې د افغانستان په استازیتوب پکې زبیر حیدري او زکیه خدایدادي له خپلې وروزونکي سره یو ځای پکې ګډون کوي. د دغو سیالیو موخه د 2020 کال د پارا تکواندو سیالیو د ونډې خپرول بلل کیږي چې قربتو به د ټوکیو پر غاړه وي. شخصا مدت دو سال میشه که تمرینات خود دوام میتم و سه ماه اخیر تحت نظر ماستر سبی کوریایی تمرینات فشرده دارم. امیدوار هستم که نتیجه خوب دست بیارم. سطح مسابقات بسیار بالاست چون کسب سهمیه مدال آسیا است و ما تقریبا 2-3 ماه قرنطین بودیم و آمادگی کامل داریم که انشاءالله بتانیم دست پر برگردیم. د دوی ولایت د افغانستان د پاراتې کوندو ملي لوبله په 2015 کال کې جوړه شوې ده او په لومړنیو بهرنیو سیالیو کې چې د 1500 آسیایي هیوادونو په ګډون په مصر کې ترسره شوې ښه وځلېده. په دغو سیالیو کې زکی خدایدادي خپلې سیالۍ ته د ماتې په ورکولو سره د سپینو زرو میډال وګاټه او زبیر حیدري د څلورم مقام پر ګټلو بریالی شو. له تاسو قدر لیدونکو او له خپلو ټولو همکارانو په مننې خبري ساعت پای ته ورسېد. شپه مو خیر.